نو یو خدا چې زمونږ څومره عوام دی اهل سنت والجماعت دی دا دا غو د مزید خپل مستق باندې د دلیرا کېدو د پاره او د ډاډا کېدو د پاره سبب دی. دویم دا چې کوم ستاسو دی اسپن ته څوک چې راغلی دی او څوک اهل سنت والجماعت یې چیلنج کړی دی د دې اجتماع او زما د راتلو یو مقصد دا دی چې زه د هغوی چیلنج قبول کم. نو زه ستاسو د طرف نه هغې منګله چې د مناظرې کوم چیلنج راکړی دی ما ته قبول دی. نعره تکبیر، نعره رسالت، علماء اهل سنت و جماعت حنفی برانوی، صدای حق صدای دین، نام الدین ربانی مهربانی. دویم دا چې هغوی خپل تقریر کې زمونږ د یو جامعي نوم اخیستې موږ باندې خو بېشک انتظامیه طرف نه ډېر زور دی دباو دی او د هغې زور زمونږ په حق کې دی ځکه که دلته فساد کېږي نو زه به متاثر کېږم زما ملګری به متاثر کېږي ځکه زه د دې په حق کې ما چې دې ایریا کې دې علاقه کې دې فساد ونشي. خو تاسو ته معلوم دی خیبر پختونخوا کې د ټولو نه پر امن هستیانې او د ټولو نه پر امن دربار د طریقت په حواله باندې هغه د خیبر ایجنسی د لوړګې صاحبان مبارکان دي. د هغوی تاریخ کې بدامنی نشته د هغې شهیدان ورکړه خو فساد یې خوښ نه کړ که هغو غوښتې نو مقابلې کولی شو د هغه شرینو فسادینو لیکن مقابله اونکړه. داغو مدرسه دا جامعه غفوریا جنیدیا زمونږ د ټولو مدرسه دا د سنینو مدرسه دا د هغې مدرسې نوم یې اخیستې په دې باندې پوهیږي چې هغه پوره من خلک دی موږ له به د مناظرې کولو اجازت راکوي یا به نه راکوي. زه ستاسو د دې لوی اجتماع په توسط سره بد پسد آداب سره درخواست کوم چې ما ته د هغوی د مناظرې چیلنج قبول دی خو په دارالعلوم حقانیا اکوڑه خټک کې. نعره تکبیر، نعره رسالت، غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے رسول میں موت بھی قبول ہے موت بھی قبول ہے. مناظرہ بکو لیکن چرته بکو جامع حقانیا اکوڑه خټک کې بکو او ٹیم بسئی سہر نہ ہو بجو نہ بٹیم دا بحث مقرری گی 200 بجو پر بجاری وی روزانہ چکلا اگئی خپلا پلو منلا یا اس دلائل ختم شو بے با مناظرہ ختمی گی او دا غیر پر ضروری دی چھ دا جامع حقانی اکوڑی خٹک چکم ذمہ دار دا دیوبن اکابیر علماء دی مشران دی داغی په پیټ باندې داغی نه لیکل منګ لروړي. دریم دا کم کس چې دلته راغلی دا خپل ځان مشهورئ زه د هغې نوم په خوله باندې چې علم نو ما ته بې ځان ښه نه لګي ځکه د هغې نامه نه علم. دریم خبره به دای چې هغه به زما د شاګردانو چې کم فارغ شوي نه دي او د شپږمې درجې طالبان دي د هغو سه بحث کوي که زما شاګردانو سه بحث کولی شو هغې نه پس دې بیا زما سه مناظره وکړي او که هغه وایي چې زه د ده سه بحث کوم نو هغې دپاره ضروري دا ده چې یو ګنټه به زما سه فنی بحث کوي چې د هغې تعلق به د صرف نحوي منطق سره وي که زما سره یو ګنټه بحث وکړی شو د هغې نه بعد دې به زما سه مناظرې ته کېږي. نعره تکبیر، نعره رسالت، صدای حق صدای دین. او که داسې نه وي نو د دا جامع حقانیې چې کوم شیوخ دي او دې وخت کې د کومو شیوخو شیخ الدسانو چې ډېر نوم دی ما ته نسبتا هغې کې معتدل مزاج او پرامن خلق کاری هغې نه یو مولنا ادریس صاحب هم دی
پکار دادا چې زما مقابله ته مولنا ادریس راولی او هغه سره زله مسایلو باندې بحث وکړه. لیکن بحث به څه کو زړیر پرمن سنجیدہ حساس او پر امن قسم انشاءاللہ زما دخلینا بس دا سے نازیبا لفظ نوزی تاسو خلا تاسو وی چه کم زمان شدید مخالفین دی چه ناغود دی لزاری دا پارا باعث جوڑ شی ہاشا وکاللہ مسائل بکمی دو قسم مسائل دی یو حق مسائل دی چه مسلمانانو کی دننا متنازع مسائل دی اسلام دائرہ کی دننا اغا مسائلو کی دا اختلاف گنجائش موجود دے شتا دے یو اغا مسائل دی چه اغا دا کفر او دا اسلام مسائل دی اسلام کی دننا دا اغا مسائلو گنجائش نشتا چاگی سر رسول اختلاف ہوگی دا کس چکم تاسو آوری دا چرا دی جنسو کستے و پساری کستے تاسو یقینو کئی زمانگی پھر سیب دے دا ڈاک بابا مد دزویلو العالی دوان اخبوبان معذور دے او دا غیر تقو دا پریزگاری دا حالت دے چکلا دا خپل ارور کور تزی نو دا غد ارور دا کور نا چکمی زنانی ورندارانی او نامحریمی اغا بل کور تزی دو بے ال تزی دمرا پاکا ہستی دا او دوو کالو نا دے کمی معشوم عمر چی سیوائی اغی سر اغا ملاقات نکی طول عمر جماعت کے پاتی کی گئی او طول عمر اعتکاف کی دے بدبختا دے ظالم اغم ندے ماف کرے اغی پسیم خبری کری دی وی دا نامحرم خصوصا صحبت کئی او ذکر ورسرا کئی او ملاوی گی ورسرا حالانکہ دادا سی او خکارا دروغ دی لکا دانور چی سوک پا گوتا بانی پٹائی نوارز میں کہو کم مسائل دی پروعی مسائلو باندی زنی مسائلو باندی فقہی مسائلو باندی اجتہادی مسائلو باندی مسلمانان خپل منس کی مشتو گریوان کول او جماعتونو کی دوجم شروع کول فروعی مسائلو دو وجنا خلق تقسیم اول زمان شریعت کی حرام دی ناجائز دی دا اختلاف اہلی دیوبند سرا نوے اختلاف نوے نن کچرتا دگا کس او دا دی سمرا چھ حواریین دی اگو کی ایک فیصد معقل وی نن بداغی پو کورونو کی جنازی پرتی او دا غم ویر با کئی زکا ننے چھ دخپلو اکابیرو پو بارے کی کم سواو ریدل دے زکا واو ریدل چھ اگئی دا دی دا او ریدو دا پارا حالات جوڑ کڑو ولی با دا دیوبند دا مشران چھ خلقی پا خقل قابواتو بانی پی جنی خلق وطا دا اولیو نظر کئی خلق کوئی پاکستانی جوڑ کلے دے نن دا غود کتابونو نا زمان ملگرو ثابت اکڑا چھ دا خلق